जी डेर हमारा ना स्पीकर से मुंगा दिल तो पैसम ले कि द पार्लिमान मेंबरान यू ज़ाहिर खबर दे ची अवामी नुमाइंदई नागा बद अवामो मसले ची दिया दी समले तरोड़ी उस द पदे ना पोएगम चिकल अधी सर मुंग रीजनिंग शुरू कुन ओम दे खफा कीगी चिकल मुंग दा खबरों कुछ आओ दा सवाल ची दे दा डिपार्टमेंट मुंग अप्रिशिएट कुन ओम दे ते सकुन में मिलावेगी जदा खबर कुल कौन जी सिखम खबर दिल तक कामरान पकार दे ची उस नास्ते ची वो खबरों की नुबिया पकार दे ची नास्ते दे चिकम खबरों के चिदा दुमर डिटेल चिदे दा दी सिंगा हुए लो माँ सर चिकम डिटेल दिल तमाले डिपार्टमेंट रा कड़े दे दा माँ बेगा द्रियो बजो पूरी स्टडी कड़े दे और पदे के स्पीकर साहब ची सुमरा तासु तमा ऑलरेडी हुई ची माँ पदे की सुमरा ज्यात डिटेल चुकत न पागे की दा से इंफॉर्मेशन ची आगे की सब मिसिंग हु पागे की ओवर एज कसान उमदी पागे की दा से कसान उम से चिदागी माँ तो मुकम्मल डिटेल कागज डोमिसाइल खबरों का असनाद खबर आने दी मिलाओ माँ जिक्र दी था दुई ची ओवरऑल डिपार्टमेंट काफ़ी मात इन्फॉर्मेशन राखड़ी दी नुजे अप्रिशिएट कुम जे स्टाइन कुम खो कामरान चूंकि नवे नवे मिनिस्टर शिवे दे डेर ज्यादा जज्बाती दी और असम्बले की द मेंबर सरा खबर उ तरीके बाने जमा पर ख्याल आगे शान न रसी बल खबर दी दाऊ के चिदा दुमरे डिटेल मेंबरान वाले गुआड़ी उस पर एजेंडा पर नुकसान खबर है जी आइटम नंबर 12 डिस्कशन ऑन एडजर्नमेंट मोशन नंबर 354, 355, 356, 363, 364, 365, 368, 369 and 370 moved by Mr. Inayatullah Khan, Mr. Sirajuddin, Ms. Humaira Khatoon, Ms. Naima Kishwar, Ms. Shagufta Malik, Mr. Ikhtiar Wali Khan, Ms. Rehana Ismail and Mr. Akram Khan Durrani will continue. Ms. Shagufta Malik, MPA. मनाना स्पीकर से डेर ज़्यात महम टॉपिक थे यो बर्निंग इशू दा द खपल दे स्पीच नवरान दिज दे हुकूमत ता यो शेर डाले को मा वस्ताद जनत प तमतम चिमरी द हगवुग प सलगो में कसम प दे दोज़ख के नूर न शमली दे स्ताद रिजवान प मनारो में कसम या खुद अजम के प दे अर्थ सिना मा तखपल जन जमा जनत राका یاد نہ ہر دو زخی مرگ نمخ کے دے وچغ اجازت راکا چستا داو کے استا پخوان ماڑکم یا پخپل زان باندھ کارغان ماڑکم اسپیکر سے زما پہ خیال چھ دا کم ایشو زمونگا اپوزیشن ممبران اور اوچ تکڑے دا نو تاسو دا دے دا سنجیدگی اندازہ دا حکومت دا دے بینچنو نہ تاسو گورے پکار خدا دا چھ دا یو دا سے برننگ ایشو دا چې دا د اپوزیشن حوالې سره نه بلکې دا د عوامو یو داسې ایشو ده چې نن تاسو وګورئ چې که د هر طبقې کس دی جی که هغه مونږ د تاجر خبره کوو که هغه مونږ د مزدور خبره کوو که هغه مونږ د تعلیم یافته د سرکاري نوکر خبره کوو که هغه مونږ د ځوانانو خبره کوو سوری که هغه مونږ د زنانو خبره کوو نو تاسو وګورئ چې هر طبقه چې د هغه په احتجاج ده د دې ګرانې خلاف زه په دې نه پوهېږم چې یو داسې ایشو چې په کور کې د انسان بنیادی ضرورت او هغه ضرورت چې د هغې نه بغیر زما په خیال ژوند چې دی نیمګړی نه بلکې ناممکنه دی د هغې نه بغیر ژوند چې دی هغه کول ډیر ګران کار دی او بیا تاسو وګورئ چې که مونږ د حکومت پالیسی وګورو د حکومت ویژن خبره مونږ وکړو نو د روزانه په بنیاد چې کومه اضافه کیږي اس منہ خو ودا کہتے چھ کل وہ بجٹ رات لو پہ بجٹ کی بمون کہتے چھ دا دمرا گرانی شو دمرا پرسنٹیج سیوا شو خدا چھ روزانہ سہر پاسی زمگا عوام نگوری چھ پہ پیٹرول کی دمرا اضافہ شویدہ پہ چینوں کی دمرا اضافہ شویدہ پہ دالوں کی پوڑوں کی دمرا اضافہ شویدہ اس یو مزدور سپیکر سے چھ کل یو مزدور مزدوری کی نو دا آغا پہ مزدوری کی تاسو اضافہ نہ دکڑی کہ یو سرکاری نوکر چھ دے نوکری کی دا آغا پہ تنخواہ کی تا اضافہ نہ کے کہ یو تاجر چی دے یا یو صنعتکار چی دے اگر کم کاروبار کی پاگے کی طاقت سب فائدہ یا داغے چی کم انکم دے پاگے کی سیوا شوی نہیں دی بیا تاسو گورے چی تاسو پا کم بنیاد باندے تاسو دے تاو گورے چی کہ عوامی خلقی جمہوری خلقی او کل یو حکومت راضی نو آپ خپل منشور کی داغے چی کم پوائنٹس وی نو آگا عوامی وی چیزا با دا عوامو دا پارا ریلیف فرکم اس تاسو گورے چې د عوامو ریلیف خبره به مونږ نه کوو هغه غریب انسان د هغه به خبره مونږ څوک چې یو غریب چې دی هغه خو تاسو وګورئ روزانه تاسو میډیا وګورئ روزانه تاسو اخبارونه اوچت کې
روزانہ تاسو سوشل میڈیا گورے چې زمونږه غریب چې کم خلق دی هغه خودمره بے وسه شو چې هغه خودکشیانو باندې مجبور شو هغه خپل بچی وږی تګی نشلی دی هغه بچو له زهر ورکولو باندې مجبور شو زمونږه هغه میډل کلاس چې د سپینې جامې خلکو هغه د سپینې جامې خلک چې دی هغه دومره مجبور شو چې هغه خیراتونو باندې مجبور شو دغه میډل کلاس تاسو ګورئ چې هغه ټوله ورځ په دې سوچ کې چې د بجلی بل به څنګه ورکوم د ګیس بل به څنګه ورکوم پټرول به څنګه پوره کوم د خپلو بچو تعلیم به څنګه کوم بیا که موږ د اپر کلاس خبرو کو کاغه تا صنعتکار او تاجر خبرو کو تاسو ګورئ چې هغه د روزانه په بنیاد احتجاج دی ډیره د افسوس خبره دا ده چې که د صحت حوالی سره موږ خبرو کو دا هغه بنیادی ایشوز دي چې په دې هم حکومت سنجیده نه دی په دې هم حکومت اوسه پورې کلیئر نه دی چې په هر څه باندې به کمپرومایز وشي په هل باندې به زمونږ خلک هغه خلک چې د هغه په کور کې بچی نه جوړه دی هغه خلک چې د هغوی مور پلار په اسپتالونو کې دي هغه خلک چې نن تاسو وګورئ چې د ډینګي وبا راغلې ده د کووډ آلرډي یو وبا راغلې ده په داسې حالاتو کې په هیلت باندې هیڅ څوک کمپرومایز نه کوي خو تاسو وګورئ چې که نن ته یو ګولې د پنډال ګولې ته نن په شل روپۍ لي نو په سبا به هغه ته په څلوېښت روپۍ لي په بله ورځ به هغه ته په شپېته روپۍ لي اوس دا فریاد زموږ خلک چاته وکړي په احتجاجونو باندې په دې صبح کې په ګوډ ګوډ کې تاسو وګورئ چې د سیاسي ګوندونو احتجاج کې عام خلک راځي عام تاجر عام دکاندار عام مزدور چې دی هغه راځي هغه جاړي او هغه فریاد کوي تاسو ته زما دا خواست دی چې دا یو داسې ایشو ده چې په کار دا ده چې تاسو په دې باندې سیریس سوچ وکړئ د قرضو حالات تاسو وګورئ چې کومې قرضې لګیا دي علي اوس قرضه کته د دې د پاره علي چې ته یو میگا پروجیکټ شروع کړي اوس قرضه کته د دې د پاره علي چې ته د عوام د پاره په هغې کې څه ریلیف وي یا قرضه د دې د پاره علي چې په هغې کې ته ډیمز وکړي نو هغه به موږ ویلی شو چې یاره څه فایده ده خو که ته خپل بجټ خسارې د پاره کې بل د ټولو نه مهمه خبره دا ده جی چې قرضې تاسو اړئ تاسو دې ته وګورئ چې زمونږ پروونشل اټونمي خبرو موږ کوو 18 امنډمنټ کې چې کم ډپارټمنټس تا ډیول شوي دي هغه دوباره په فیډرل کې هغه موجود دي اوس د هغې تاسو اخراجات وګورئ تاسو وګورئ چې اوورال زمونږ څومره بجټ په هغې باندې ضایع کیږي اوس په کار خدا دی چې کوم ډپارټمنټ ډیول دي هغه د صوبې کار دی نو هغې کې چې کوم ریس ډپارټمنټ دی هغه فیډرل ځان سره اخی دي اوس دا ټولې اضافي خرچې غیر ترقیاتی بجټ تاسو وګورئ اوس دا که تاسو کم کړي نو زما په خیال تاسو بیا سوچ کولی شئ چې دا دومره قرضې موږ په کوم بنیاد باندې لو زما خواست به د حکومت ته دی چې زموږ عوام چې دي هغه ډیر زیات مجبوره دي زمون خلک چې دي هغه دې حد ته ورسېده چې موږ خلک که تاسو اوس هم په دې سوچ نه کوئ ځکه چې د تیرو اتو کالونو تاسو په دې صبح باندې مسلط یې تیرو اتو کالو کې تاسو په دې عوامو حکومت چې کوم دی تاسو وګورئ کورم کی نشاندہی انہوں نے پھر کر دی اچھا ان کے ساتھ ہمیشہ مذاق کرنا چاہیے تب ہی خوش رہیں گے ہم کل بھی انہوں نے اس طرح کی اپوزیشن ہے اور آج بھی دو منٹ کے لیے گھنٹیاں بجائیں اپوزیشن نے ایک چیز پہ بات کرنا چاہ رہی ہے افسوس مجھے ہو رہا ہے اور اپوزیشن ہی اس کو کل بھی شگفتہ ملک صاحبہ کر رہی تھی اور آج بھی
count. Quorum pura nahi hai. The session is adjourned till 2 p.m. afternoon, Monday, 22 November 2021.